Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salamuna avne ki hile miumani qadarmano dostano. Muhammad Islam Saifzada. Nan gwaram tasu ta pade bani karo kam chi sanga tasu kawala shi po Gmail ke janta yo email address chod ke no email address. No dede kar pa khatar bande za kawala sham chi da khpal computer na Google Chrome ham khalas kama in da kar za da Google Chrome da tariq na ham kawala shama da Mozilla Firefox da tariq na ham kawala shama da Internet Explorer da tariq na ham kawala shama da mukhtalif programu na chi mun kawala shi da tariq na internet las lasai paida ko yani mukhtalif website un ta mukhtalif internet safo ta lasar sai paida ko da Internet Explorer chi ta su gore da chakla ta su khpal computer ke Windows install awi da pakhpal aga sar razi da do program chi nur gore Mozilla Firefox aw Google Chrome da mun khpal install kari dalta damzaka install kade chi Google Chrome nisbat de nur programun ta tez kar ke nuzaka munga de din istifada ko aw gar chi yo khabar balam da chi amniyat Internet Explorer nisbat Mozilla Firefox aw Google Chrome da der ziyad qawi de behtar ade no da chi mun ras paras ban khalak latan ki gino pade khatar bane de Google Chrome Mozilla Firefox na istifada ke chunda tez kar ke aw de psi khalak na garzi chi ara amniyat de zayif ade aw da de waga de kho par surat نو زر ازم گوگل کروم خلاصوم او پتہ خزی کی چھ دا غزے پنوم دا ایڈریس بار یاد گلی کم www.gmail.com gmail.com میچ کل اولی کا انٹر کلک ما مستقیم د جیمیل صفحه دوڑی چھ دا غ صفحه تاریخ نہ کول ش مخبل ایمیل ادرس تا داخل شم کچیر ما مخ کنا ایمیل ادرس جوړ کړی ځانتا خپل ایمیلونه چ کولای شم او کو غاړم چې مثلا نو ایمیل ادرس جوړ کوم غم کولای شم دمدې تاریخ نه کو غاړم چې خپل ایمیل ادرس ریکور کوم دا کار هم دمدې تاریخ نه کولای شم او کچیر تاسو ته دا لیکل مشکل نشي کولای چې مثلا www.gmail.com ولیکي فقط دلته ولیکي ادرس بار کې جیمیل او کنټرولونه سه انټر کلیک کیبورډ نه چې کلم دا کارو کو هغه www.com .com او http دا شانو سره خپل راځي نو موږ ضرورت نه لرو چې ولیکو https www.com یا gmail.com دا شانو سره ولیکو په هر صورت وګوري چې کله ما ولیکو www.gmail.com او انټر مې کلک یا جیمیل مې ولیکو کنټرول انټر مې کلک نو زه مستقیم د جیمیل اصلي صفحه ته داخل شوم دا اوس وګوري ما ته د جیمیل اصلي صفحه خلاص کړه د دې صفحې له طریقه موږ درې کارونه درې اساسي کارونه کولای شو اول لا د کچيري ماته جيميل وای وروره کچيري ته ایمیل ادرس لري اغواړي خپل ایمیل داخل شي نو دلته خپل ایمیل ادرس ولیکه یا غا ټلیفون شماره د ولیکه کپ کم ټلیفون شماره باندې تازه ته ایمیل جوړ کړي او نیکس کلیک ته خپل ایمیل ادرس داخله دل شي کولای شي ایمیل نه چکی او کچیرتا نه د ایمیل ادرس پاسورډ دی یاد وتلی او غواړی ریکور کی ګوري دا آپشن دی د پاره دا ګور تاسو اینده کی پیاد لری هر وخت چې تاسو نه خپل د ایمیل ادرس پاسورډ یاد وته یا چا حق تاسو ایمیل ادرس نو دغه تاریخ نه تاسو کول شي خپل ایمیل ادرس بیرته دوباره ریکور کی لا سره وړي فورګټ ایمیل نو دا به موږ رسته پرې باندې بحث کوو دا وایو بل خبره چې دا غدا د مون سره کچيري مونږ وغواړو په جيميل کې ځان ته نوې ایمیل ادرس جوړ کو نو دلته وګورې اخر کې مون سره یو اپشن دی پونوم د کریټ ان اکاونټ نو زمونږ نن نه دا سپم دی چې څنګه کولای شو مونږ ځان ته یو نوې ایمیل ادرس جوړ کو نو دې موضوع په خاطر باندې مونږ پدې کلیکو په اخر کې چې تاسو وګورئ یو بل ډېر مهم اپشن دی مون سره غدا دی کله کله تاسو خپل یا کمپیوټر کې ادبل چا په کمپیوټر کې چې کله جیمیل ته داخليږي یا یوټیوب ته داخليږي یا فیسبوک ته داخليږي داغه صفحه یا پښتو یا فارسی او تاسو نو غواړئ چې تاسو د جیمیل یا د یاهو یا د فیسبوک یا د نورو د یوټیوب صفحه په فارسی او په پښتو باندې نو کو غواړئ چې ژبه بدل کړئ نو دغه ځینې تاسو کول شئ ګوره په دغه نویګیشن بٹن باندې کلیک کړئ تاسو دغه مختلفې ژبې دي موږ سره نو بای ډیفالت دا انګلیش یونایټیډ سټیټ نو دا انتخاب شوم دا خو کاینده د پاره کچيري دا د سي دري ته وخت یا پښتو ته وخت او تاسو غوښتل چې دا بدل کړئ نو دې طریقې نه تاسو کولای شئ په صورت زر اعظم خپل اصلي موضوع باندې کار کوم چې غدارې څنګه مونږ کولای شو په جيميل کې ځانته یو نوې اکاونټ یا ایمیل ادرس یا حساب جوړ کو نو دې لپاره زر اعظم په دې اپشن باندې کلیک کوم کریټ اکاونټ په دې مې کلیک کړو په دې مې کلیک کړو نو تاسو وګورئ دوستانو ولته مونږ ته وایي ته چې غواړې ځانته ایمیل ادرس جوړ کړئ نو سنوم چې د فرست نیم د چې د لاست نیم د چې ته خبرت من سوګي چې سوګي خزان ته ونوم لري نو ځلی کوم ورته ويم چې را زما نوم دی مثلا جاوید احمد فرض مثال د ماولیکو جاوید
احمد لکم فرسٹ نیم جاوید دے لاسٹ نیم چھری احمد جاوید احمد مرتو لکم نو کل چھتا سو فرسٹ نیم اور لاسٹ نیم دلتا اولی کے نو اٹومیٹیکلی دا دا گوگل کم ڈیٹا بیس چھری دا نمونا آخلی پا دا گوگل پر ڈیٹا بیس کی سرچ کئی چھ گوج پا دی نو بانا خوچائی میں لڑس جو کڑے نہیں کچھ دی جوڑ شوئی نو ما تا چھری جی میل دا کم ڈیٹا بیس چھری ما تا مختلف نمونا آخلی ما تا چھر تا مستقیم پا دا جاوید احمد بانا نشی کولی میل لڑس جوڑ کی زکا پا دی نو بانا چھا مخ کی نو ایمیل جوڑ کڑے تا کولی شی پا دی نو بانا ایمیل جوڑ کی اے جاوید نون ساوا سلو راتیا کچھ دی داستا سو پا خواخ نی کولی شی پا بل نو بانا ہم تا خپل دا خواخی ایمیل لڑس رو تولی کی مثلا زورتم چھر ما تا ایمیل لڑس دا سی پا کار دی جاوید ڈاٹ احمد ڈاٹ صافائے دغسی ایمیل ما تا پکار دے نو چکل از دے بانے کلک کوما دا میں کلک اولی کو اللہ اندر رشم نخپل دا نوم دا خپل جی میل دا گوگل چلے دا نوم پر ڈیٹا بیس کے گور چی پدی نوم بانے خوچا اکاونٹ نئے جوڑ کرے کچیری نئے جوڑ کرے دغا حساب زما پر نوم بانے سب گئی او کچیری جوڑ شو ایما تاوی چی رو پدی نوم بانے چا ایمیل جوڑ کرے زانتا بل ایمیل جوڑ کرے گور اللہ اندر ازم پر پاسورڈ زی بانے کلک کوما خو پاس صورت اس خیمات جواب را نکن رازم پاسورڈ لیکم پاسورڈ تلیکم افغان آٹھ یو دو درے دیکھو تازم کنفرم پاسورڈ کیا ہم اما پخوانے پاسورڈ لیکم افغان آٹھ یو دو درے پاسورڈ چکل تاسو دخپل ایمیل دا پارا یا فیس بوک دا پارا یا سوشل میڈیا دا پارا تینوی گوری درے شاینا باید پکی ہوسی اول ستاسو پاسورڈ باید نمبرو لری الفا نومیرک پلس سمبول یعنی الف بام پک اوسی نمبرم پکی اوسی او سمبولم پکی اوسی دغه سی پاسورد تا کمپلیکس پاسورد وای نو دیتا متوجه اوسی زیاتر کسان خپل دیتی تلیفون شماره لیکی داغه تشتبا دا زیاتر کسان خپل نوم لیکی یا فرس نیم یا لاس نیم لیکی یا دا زوی نوم لیکی یا دا لور نوم لیکی دا اشتبا دا ایمیل باید سیکیور اوسی پاسورد باید کمپلیکس اوسی کمپلیکس مطلب دای چی الفا نومیرک پلس سمبولی یعنی الف بام پکی اوسی نمبرم موسی پکی سمبولم موسی اس کا دستاسو پامی ماده دلیکل افغان اٹ افغان الف با دے اٹھ سمبول لے یو دو آدھرے دا نمبر شو نو دل روز تا زسکو ما کچھے دے غوارے داو گورے چی دا پاسورڈ چی دا سو لکھ لے چی دا صحیح دے کنا دے دغا بٹن بانے کلک کئی نو منگ تاگا پاسورڈ زمانگا خی چی دا صحیح دے میچن کئی نکی یو بل سارا نو نکس کلک کوم کچھے دے پدی نو مانے حساب پو جی میل کی نئی نو ما تا یو اکاونٹ جوڑی گی میل ادرس جوڑی گی او کچیری نو بیا ما تا مخی نزی جی میل ادرس ما تا یو اپشن لاکی نیکس پانے مکلک تا سو گوری ما تا وی چورو را دغا ایمیل ادرس بانے چا مخی دا مخی نا ایمیل چور کرده دی تنشی کولی پدی بانے ایمیل جوڑ کے کولی شی جاوید احمد اویا پنو بانے ایمیل جوڑ کے پدی بانے جی ایمیل جوڑ کے سو تم زمان دقا خوخت دی جاوید احمد صافی اویا دا ایمیل بی واقعستا نیکس مکلک کم تا سو گوری زما پنوم بانے حساب جوڑ سید علاقہ سنگا چھے مونگا تاسو پو افغان بی سیم و اتصالات و روشن کی ایمٹین کی زانت شماری اخلو دا خسی زما پنوم بانے پو جی میل کی یا حساب یا اکاونٹ جوڑ شو اس خپلا دا گوگل یا جی میل کمپنی دا سکی دیدی پر خاطر بانے چھے مونگا دا ایمیل ادرس امیت دیر قوی ہوسی مونگ تاوی تاسو اخپل شخصی ایمیل ادرس دلتا ما تراکی سوری فون نمبرم راکی تلیفون شمارم راکی چی کچیری پا آئندہ کی تاسو نستاسو پاسورڈ یا دوزی تاسو بیا کولا چی دغا تلیفون پا ادرس دغا تلیفون پا تاریخ بانے دغا شماری پا تاریخ بانے اغا اخپل ایمیل ادرس بیت تاریخ آور گئی نزور تن چیارا زما ایمیل تلیفون شمارا ات سفر اتاویا پینزاویا شپکش پیتو دریس و دیار لستاقا دی دل دا چون تاسو آغا انتخاب کو خپل کنٹری خپل انتخابی کنی انتخاب شوی تاسو انتخاب کی نو چون دا افغانستان کو درنوی ری نو فقط اگر شماره مولی که شماره مولی که نیکس کلک کی ستاسو تلیفون شماره تاو سی یو کوڈ رازی گور التما تا جی میل کمپنی یو کوڈ زما تلیفون تاو لیگا دا کوڈ زکر لیگی دسی نشی چیز دا بل چا شماره ورکم او آغا دل تا خپل پونو بانی سب کم او بیا خلقو تا مزایمت کی گی کنا نو جی میل کمپنی غواری چی دا وریفای کن تصدیق کی چی آیا دا شمار چی ما دل تا لکلی دا ما پور ارتباط لری نیزما دا کنا دا او کما دا زان دروغ ویلی دی نو اس تا سو گو رای زما آغا تا ما تا یا کود را گئی او کود دی ولس او شل او آغا نباد دریش پیتو زی دا کود لکم او دا کود اخلی دا جی میل چی دا کود پا ڈیٹا بیس کی کئی سرچ کئی چاہے ہم دا کوڈ صحیح دے کنے دے نو چکل صحیح نو زو ریفائی ورطا ہوئے ما نو ما تاوی چھو رو رسا دا کوڈ صحیح
او داغه نرسته مخکې زی اوس ماته وای چې د دې په خاطر باندې چې زما د جیمیل امنیت نور هم قوي شي ماته وای یو ریکاوري ایمیل ادرس راکا ریکاوري ایمیل ادرس لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې وویلې کله چې تاسو نه خپل ایمیل دی یادو پاسورډ یادو زی او یا تاسو ایمیل سو حق کی تاسو دغه دو شانو په واسطه باندې یو فون نمبر دی یو ریکاوري ایمیل رستي کولای شي بیرته خپل ایمیل ادرس ته لاسرسي پیدا کړي. نو زه درته اعظم لیکم چې زما ریکاوري ایمیل ادرس چیرې m.islam.safai@gmail.com دا ورته ولیکو او بل ماته وي ډیټ آف برت دی ولیکه ضرورت چې زما ډیټ آف برت دی چې جولای 28 د 1990 دا مې ورته ولیکو. دلته به جنډر انتخاب کوي چې میل استئ یا فیمیل استئ او هغه نه وروسته نیکس په کلیک کوئ. زمونږ حساب په جیمیل کې جوړ شو. اوس ماته وایي چې که چیرې غواړئ تاسو آینده دپاره مونږ ستاسو دا د تلیفون شماره چې کله مثلا یو میسج کیږي یو بله خبره کیږي هغه تاسو ته مثلا مونږ درلیگو یا مثلا دغه نور موضوعات کې ګوتل کړی. اف یو لایک یو کین اډ یور فون نمبر ټو یور اکاؤنٹ فور یوز اکراس ګوګل سروس. بعضی نور خدمات دي چې مثلا د زنګ دی او ویډیو کال دی آڈیو کال دی یا میسج نور شیان دي یا ایډس دي پکې نور داسې موضوعات دي د جیمیل مربوطه. که چیرې غواړئ چې تاسو په دغه شیانو کې وکولی شئ خپل تلیفون شماره مثلا سب کې او هغه اډ کړئ نو دلته یس IMN باندې کلیک کړئ او که چیرې اسکیپ نو ستاسو جیمیل اکاؤنٹ جوړیږي او تاسو مخکې ځئ. زه تم چیرې فرق نه کوي په همدې باندې زه کلیک کوم او یس آی ایم باندې کلیک کوم او مخکې ځم. نو د نروسته تاسو وګورئ دلته یو تعهدنامه ده یا اګریمنټ دی چې د جیمیل خو تن جوړ شوی دی. تاسو ته وایي چې مثلا دغه دغه مسایل دي دغه په اساس باندې تاسو کولی شئ موږ سره تعهد وکړئ چې مثلا بعضی داسې موضوعات چې دغه په تاریخ باندې ګوګل کولی شي زمونږ مثلا بعضی معلومات ایمیل ادرس یا فون ته یا نور کنټاکټس ته لاسرسی پیدا کړي. دغسې یو تعهدنامه ده. نو زه څه کوم ضرورت یم چې زه دا سره اګری یم او مخکې ځم. نو سو ګورې زمونږ اکاؤنټ په جیمیل کې جوړ شو. دا په جیمیل کې د اکاؤنټ یا د حساب د جوړولو طریقه ګرچې طریقه خو ډېر اسانه خو ما تاسو ته وغوښتل چې په تفصیل سره لږ معلومات درکړم دته چې هر یو آپشن باندې تاسو پوه شئ. د آینده لپاره چې تاسو حساب ځانته جوړوئ چې سټپ بای سټپ تاسو معلومات ولرئ چې دا آپشن څه کار کوي دا آپشن څه کار کوي دا آپشن څه کار کوي. نو تاسو وګورئ لوډینګ جیمیل ماته وایي او زه د جیمیل هغه زما چې کوم اصلي حساب دی هغه ته داخل شوم او اوس زه کولی شم چې د دې جیمیل ایڈرس په تاریخ باندې خلکو ته ایمیلونه وکړم سیویانې ولیږم معلومات ولیږم عکسونه ولیږم اٹیچمنټ ولیږم. په هر صورت دا دی زه جیمیل ته داخل شوم. دلته بعضې داسې معلومات مونږ ته راکوي. نیکسټ باندې زه کلیک کوم او دا اوکې کوم. نو تاسو وګورئ دغه د جیمیل هغه اصلي انوارمنټ دی. نو دا چې دا څه شی دی او دا څه شی دی او دا څه شی دی باندې به وروسته له خیره سره بحث کوو. او زمونږ نننۍ موضوع همدا وه او درس ممدونه چې څنګه مونږ کولی شو په جیمیل کې ځانته یو حساب جوړ کړو. د آینده لپاره به له خیره سره په نورو موضوعاتو باندې بحث کوو.